أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الأطرمان والتي أبربيا أستاذ حزبك أزرما أننا من سرى لجميع طلبة إسلام سيكتي فاينانس مولانا كرسي موجود دي مولانا كرسي نبا لدي إلكشن چكم آٹ پر رہے دو دار چوبیس بانے کی گیا ہے کہ جمعیت علماء اسلام دا مردان چکم صوبائی اتال کی دی اور قومی سمبلے دریل کی دی پاگے باندے دا جمعیت علماء اسلام زیاد تر کنڈیڈیٹ چیزی آگی قائدین دا آگی اعلان کردے دی اور سپات دی اسپیکٹڈ چی آگا نن یا سبا دا آگے اعلان شی اور ٹول کنڈیڈیٹ چیزی آگا مختلا شی دا دینا مخ کی عوامی نشنل پارٹی دا ٹول کنڈیڈیٹ اعلان کردے دی پرون اسکرٹنی اخیر وز وہ بھائی کے دا پاکستان طریقے صاحب چکم سابقہ ایم پی اے گان دی یا سابقہ وزرا دی آگے ٹول پٹول ادا کی کازون ریجیکشن بھی دی اور نوے کنڈیڈیٹ سے آگا مختلا کر دی دا کنڈیڈیٹ بدی الیکشن ٹریبیونل تم زی دی تا دا دفاع کسل دے خبرون چکم کنڈیڈیٹ ریجیکشن آئی کے زیادہ تر نہ صرف داغی بانے ایف آئی آر ہوئے بلکہ چاہ بانے دا امانت کے خیانت چھے دے ام الزام ہو چاہ بانے دا سرکاری کور الارٹمنٹ الزام ہو چاہ ای کے داغی پیمنٹ نے کڑے زاندے الارٹ کڑے نو دگا پلی آروز آغشتے ہو داغی ریچیکشن شوئے مراکر صاحب تر دزو داغی نا دا الیکشن حوالے سر دا جمعیت علماء اسلام چکم سرگرمے دی داغی تا پوسکو آکر صاحب دیر مانا مشکول بھی تاسو ایک بار ریکویسٹ بھی سب ترا لے س گڑے س نمبے خود اخبر حلقی حوالے سر ہوئے چھ تاسو دا کمی حلقی نمبے دوارے اس تاسو دا حلقی مسائل سی سنی کتا لخد باک چانس در گنو تاسو با پریارٹی سی سنی نحمده و نسلی و نسلیم علی رسوله الكریم اول خو ز هدایت الرحمن صاحب ستاسو د پریس کلب د ټولو ملګرو د زړه د تله شکریا ادا کوم چې زمونږ پیغام او زمونږ وینا تاسو قوم ته وړاندې کوي. اول خو زه به دا ووایم چې د جمعیت علماء اسلام الحمدلله ډیره بهترینه حکمت عملی ده او ډیره ښه منصوبه سره منصوبه بندي کړې ده. امید دره به دا دی چې انشاءالله صوبہ کے ان شاء اللہ کلیم سیپ ان شاء اللہ جمعیت علماء کریں اور زمون دا حلقے پہ حوالہ باندھے ز دا پی کے 59 امیدوار 59 اور زموں گا حلقہ تقریباً دادا سے زیادہ تر پکل بانی مشتمل لا زموں گا پہ حلقہ کے پہ بعض زینوں کے گیس مسائل لی بعض زینوں کے بجلی مسائل لی بعض زینوں کے دا سیدی چھے لکھا گجر گڑھے بھنگوا پلو آگا یو انڈسٹریز ایریا دا پا ایک بہترین کارخانی دی آو پا ایک یو خو دمبل دا داغا دا پارا یو خو کوشش کی گی تو زمان کوشش دا دی چھے مونگا اللہ کا مونگ لکھا میابی راکنا نو مونگ با کوشش ہو کو جدا مونگا انڈسٹریز ایریا کو دا ڈیکلیئر کو نو انشاءاللہ الرحمن دا روزگار مواقع بمڈے ملاوی گی او روزگار مندل تا دیر زیاد شی او دویم د جمعیت علماء کو اسم منشور دادے چې موږ د الله پاک په ځمکه باندې د الله پاک نظام واړو دنیا کارونه هټول لا زموږ د دین سره تړلي دي چې دین برقراری د دنیا نظام دا به انشاء الله برقراری او نور چې څومره د جمعیت علماء څومره ممبر دي څومره امیدوار دي نو دا ټول تاسو ته معلومه ده مخکې پاتې شوي دي جمعیت علماء امیدواران ایم بی ایس پاتې شوي دي منسٹر پاتې شوي دي هغې باندې تر اوسه پورې د یوې روپۍ نه کرپشن شته بلکہ کچرتے پہ وے نو دا سابقہ حکومت چھ سمرہ زمونگ مخالف زمرہ دے چھ یوی پاٹائی مخالف نو پکار دا دے جدی زمونگا پا ممبرانو باندے کیسونا کڑے وے زمونگا ممبرانی نیولے وے والحمدللہ سم الحمدللہ دا مولانا سب نواخلے تر دا ادنا کارکونا پورے دا سی یو مسئلہ دی پا جمعیت علماء پا ورکر باندے پا ایم پی اے باندے ایم این اے باندے یا منسٹر باندے نہیں ثابت ہوئے نو زمونگ کو کوشش دا دے چھ مونگ پہ انشاءاللہ چھ زمونگ کم منصور دے مونگ با دخپل منصور تا حد کار کرو او زمونږ په منصور کې دام یو خبره ده چې نبی کریم علیه السلام یو صحابي کور جوړو نو روشندانې پرېښود نو هغه ورته وایي چې دا روشندان څه له پرېښودې وایي چې دا مې دې له پرېښودې چې تازه وا پکې راځي نبی کریم علیه السلام ورته وایي که دې ته دې دیانیت وکړو چې په دې کې به د بانګ آواز راځي نو دا هوا به پکې هسې مفتو کې راتله نو تعمیري کارونه او ترقیاتي کارونه دا به مفتو کې کوو انشاءالله زمونږ کار د سوچ د دین دی فکر د دین دی انشاءالله اسمبلیا کے بعد دا اللہ دا دین آواز اچھتا ہوں اور سمرہ جی دینی دفعات تھی اسلامی دفعات تھی دیدی با مکمل انشاءاللہ
من واد تحفظ کو ان شاء الله قاسم صاحب سوري قاسم صاحب دا وای چې چونګه استاذ د لري الکونه چې کوم مشران دي لاغي نومینیشن لکه هم کنه بار پراپر دا وای شو چې کوم مرا قاسم صاحب سیدی امیر دي لاغي شو مرا اما شاه صاحب د سیکریټری استاذو انا شو او د تر لیزر شو اکلی مولا تورسه دا چې دغه نن با تاسو نوټ کې چې خلکو تجربه کار کولو یا مخالف سیاسي جماعتونو په جمعیت نظر د جمعیت د دیو سمور کاندیدټس فل پلیج چې اعلان دی شنو دا بل ریسپیکټ دی جوړ شي کاندیدټس تقریبا زموږ ټول واضح هدي خو سم مسائل هغه کې داسې وو چې خامخا عرب اډه کې داسې چې زموږ رولز او ترتیب دی چې کمی عمرګره د الیکشن خوښمن دي د کمې حلقه نو هغه په نوم باندې غزلی جماعت له درخواست ورکړي بیا زیلی جماعت چې کوم ملګرو درخواستونه ورکړي منوان هغه صوبې ته د هغې یو لیست ورولېږي نو بیا مشاورتي بورډ چې دی دا زمونږ صوبه ده او انتخابي بورډ چې کوم دی نو دا زمونږ مرکز دی نو هغه سفارشاتو سره بیا صوبه خپل کار وکړي ضلع خپل کار وکړي هغه مرکز ته ولېږي مرکز کې که مثال په طور باندې ما د ټکټ میلو شي او زما په دې هلکه بل یو ملګري درخواست ورکړي هغه ته میلو نه شي او زموږ دستور او رولز دا دي چې هغه بیا هغه ته د اپیل حق شته نو هغه مرکزي انتخابي بورډ ته اپیل وکړي چې یاره د دې ټکټ زه حقدار وم او دا دې ماته راکړي شي په هغې باندې بیا انتخابي او مرکزي بورډ کښېني په هغې باندې خپل سفارشات راجمع کوي په هغې باندې سوچ بچار کوي نو نور ټول تعین شوی دی خو اوس دا تر اوسه لا اعلان کړي صرف په دې وجه نه دي چې څه اپیل راغلي دي هغې په هغه اپیل تقریبا یا نن یا سبا به هغه کنفرم شي نو بیا به هغه خور به کي او اشاعت به هم د هغې وشي او هغه بیا پبلیشر شي انشاءالله هغې کښې به بیا دومره سم تقریبا تعین د ټولو شوی دی ټایم قیمتي نن تاسو ریکوست کړو دا دوی چې یو خو د پی ټی آی چې کوم ګورنمنت تیر شوی راغی اوبن بانک دا وی کړی چې موږ نوځوان نو کړی ورکو کو نو ورکو نو آیا تاسو ته موږ څنګه سیاسي پلیټ فارم تاسو ته کړو دی سټیج جوړ دی تاسو څنګه غړي چې آیا وی کوم سره کوم وعده کړی وي هغه پوره شو خپل د ذمت کارکون څه پیغام ورکړ وړي چغی یو سمور ټیم بونه جوړ چر ټیم بو جوړ شي د الیکشن په هم هغه مې جوړ شي او اخر ته پدې جوړ الیکشن دی ځکه چې ایس کیس مو دی وخت نه کومل کول پورتو دې سره سموات نه دا ماحول بسنګ جوړي دی په تاسو زمونږ د جمعیت علما او ټول عوام ټول اولس ته دا پیغام ورکو د جمعیت علما ورکر ته مرکم الحمدلله زمونږ د جمعیت علما ورکر وخت او زبکه تاسو ته زدا وایم چې کم دې ته لاوشه ما صرف د ورکر لپاره ملګرو ته ویلي چې یو تعارفي او یو ابتدایي یو میټینګ صرف وو زه ګجورو غړی دا غور لاړم ما وی صرف د ویلیج کونسل چې څومره دي دا وی عمرانو زما تاسو راتلب کوي بس ما صرف اچ زلاړم ملته جلسه وا بیا داسې شکر مورو ته لاړو ما وی چې دلته صرف مخصوص یو څو ملګري کېدل اچ مونږ لاړو ولته دوه نیم درې سوه کسان ناشو داسې تقریبا زمونږه ګماګامي خو ښه ډېره ده او الحمدلله ملګري اسلام خو پیغام دا ورکول غواړم چې د علماو لاسته که حکومت راشي زه اکثر دا مثال ډېر ورکوم چې مدارس دینیه چې څومره دي د دې بجټ د حکومت د طرف نه یو روپۍ هم نه خو د دې ترقي دومره ډېره ده چې د بیرون دنیا نه خلک راځي او زموږ مدارسو کې سبق وایي تبلیغي مراکز وګورئ ځکه د دې سرپرستی علماو لاس کې ده دې ته به راشو مونږ عصري علومو ته به راشو د هغې بجټ هم سرکاري دی د هغې استادان هم سرکاري دي تنخواګانې فیسیلیټیز هم هغوی ورکوي خو که تاسو وګورئ په تمامه دنیا کې زمونږ پاکستان د عصري علومو په لحاظ باندې هغه د سلم نه 127 کې 160 نمبر باندې راغلی نو زه قوم د دا پیغام ورکوم چې تاسو په علماو باندې اعتماد وکړئ څنګه چې مدارس نن په تمامه دنیا کې په ایک نمبر دی او ستا پاکستان په ایک نمبر دی داسې به ستا تعلیمي ادارې په ایک نمبر باندې او پاکستان به په ایک نمبر راځي انشاءالله زمونږ انشاءالله هغې ته کلک عزائم دي کلک ارادې دي انشاءالله د قوم به خدمت کوو او انشاءالله قوم به څنګه چې مخکې یو حکومت یو وړوکې غوندې حکومت راغلی زمونږ دا صوبه د 14 روپۍ قرضداري وه خو چې کله جمعیت علما او ایم ایم ای حکومت پرېښودو نو 8 ختمې کړې وې او 8 روپۍ په صوبه پاتې وې
او د هغه سره سره د سکول ماشومانو ته مفت کتابونه ورکړي دي. دا هغه نه پچو څومره حکومتونو راغلي په کار دادي چې د ماشومانو صرف کتاب ضرورت نه و، ایک اپیم ضرورت و، د هغه یونیفارم ضرورت و، د هغه پنسل ضرورت و، په کار دادي نور حکومتونو دا کار کړی خو سره د دې نور حکومتونو دا کار نه دی کړی. او نن صبح دا 1,111 روپے کم دینا قرض دار ہے. ان شاء اللہ منگ کو کوشش کرو سر خان دا مزم دا ملا دا سنجی نہ کم خرچہ تھا وہ کہ علماء ہوتا دا حکومت ملو ان شاء اللہ تم را اخراجات نہ کہی ان شاء اللہ قرضے بم ختم ہی ہو دا قوم دا بار بدا مفاد کی ان شاء اللہ چلتے چلتے بس آخری سوال جی دادی بھائی استاچ کے مساسی راکڑی مستاغ نے بن سے 75,000 روپے 66,000 آیا دا چیا سر جایو لا کو بیدا برقراری کرنگ جتا قوم تا لچان در کو بدی کو سی زابو خود دی گنا ہم دا بس ملنگ بھائی اوسم ملنگ یو بیا ملنگ یو بیا بم ملنگ گر ان شاء اللہ ازم دا امید دی ان شاء اللہ چې دا قوم پیسا دا به یو روپے دی په ما حرام جدا د خپل کور ترولو دا قوم پیسا به حرام چر کور تن رول قوم ملگی دا به ان شاء اللہ په قوم باندې لگی او یو روپے دی په د هر جمعیت علما په ورکر دی حرام روپے حرام ان شاء اللہ یقیناً نو د دې کوم وعده وې دي دا به ان شاء الله برقراري د بل امیدوار سره ان شاء الله دوباره حاضرېږو د مهدا فرمان نوتی ورکې د الله فامن.